سلامونه ملګرو د عبدالسلام ايدي صاحب دي د ډیر زیات لاوارث لا شونه چې کوم دی دفن کړی دي یواز دنه په انټرویو کې تپوسو شو چې تا خو ډیر زیات لاوارث لا شونه دفن کړی دا, دا یو لاوارث لاش چې تا کا تلوي او ته هغه حیران کړي او ته یو ډيب سوچ کوي بوتل نو انټرویو کې د چکم زنا شنو داسه پسر باندې لاش کې خو او سوچي شروع کوو لکه سوچ نه پسې پله یو واقعیه شروع کا چې ورز زما یو اهلکار چې کوم دی یو لاش وروړي الله شروړو غلاس شيما وکټه پخپل نو غ ډیر زیات زبردست کولی طریقې سره یو اروپ داب سړی مالخارېدو زکه هغه سبردست ډریسینګ کډو ویخته غوړو او خ زبردست لکداس معلوماتو چې دا یو ډیره خېفېم لای نه ده نو زه هم حیران شم چې دومره یو خېفېم لای والا یو دومره خستټانډرد سړی یو دومره خپ قابلیت سړی چې داغه دا هغه دغه نه پته لګي لاش نه پته لګي چې دا یو قابلیت سړی نو زه حیران شم چې دا سنگل وارث لاش کې دې شي ما هغه اخلکار رغوستو چراشه دا لاس شتا ل چرته ملو شوې ده نو یغه ځان سره گاډي کې سور کما او مونږ دا عبدالسلام اې دی چې کوم گاډو زمو په گاډو باندې اې دی بلیکل او خو مطلب واضح خبره بوچدار اې دی گاډي دي مونږ چې لاړو کمز نه چېغه لاس روشتکړو نو دا یو بنگلا غون تیو دغه بنگلې مخې لا دا لاس پروتو موږ دی وسنګ غا بنګلې مخې لور رسید نوې موږ خبرم نو شروع کړي دي کې د یو غاډي نه یو زبردست غاډه ولاړو یو الشان غاډه ولاړو اغینه یو لک په منډ را کوشو او لفافه کې پیسې چولې و مالې و چې دا والا پیسې چې څومره کفن دفن پیسې پستا لګي هه لګو خو زبردست کفن دفن سیستم وللو کا او خ په خ طریقه باندې مطلب دغه کا په خ طریقه باندې د خبرو لو سپاره د غاډي نه ورپسې یو زنانه وادکو چې تاغه دغه ته تقریرونه شروع کړي خو فلایټ په درنمیش یو زړه د تقریرونه پرېد او پیسې ورکرا راځه عبدالستار ای دې سابوي چې زاغه ټایم حیران شم ما بيخي خبره مونګه لکه غيصره ماړو خبره و نه کا چې مطلب تاسو ولې دا بار غرزول او یا لاش ولې بار پروتو کوئی دوم رفيشم چې دا پی سي مالا چاراکي دا کم لاش چې موږ سره پروت او دا پی سي چې چاراکي د خپلو کې رښتې د پلاروز وې رښتوه مطلب دې زو سره وې دومره ټایم نو چې د خپل پلار خورو لاسپارلې او اغه نه پاسه فلیټ نیولې او ټول خاندان وې روانو او ګاړې نه چې وې کمې خزي ولا او اواز کوو داسې معلومې ده دا چې دغه خزه چې کومه واده لري لاش ولا خپل خزه ولاکه مطلب خزه خاوند د غیر رښتوا او د زوی زوی له واده کو چې تقریرونه مکرونه پرېداو بس پی سي ور کاراده چې زو فلایت پدرنمې شکایت د تقریرونه د غلطه کی نو یا اټیم زوم ز ډیر زیات سوچ کې لاړه او ډیر زیات خفم شوم چې ګوره اولاد د پاره انسان سسو کی او بیا دغه اولاد سره د خپل پلار مطلب د فنکول د پاره م ټیم ډیر زیات حیران شوم او هل کار چې کوم گاډی کې واپس کیناشته ډیر په پریشانه ای باندې وي واپس په دمو چې کوم مور د خانه واغې تراغه مو چراتلو سره مي وي بس لا سونه داګه که لاستونه مين غسته او هله کاراون تموي چي ووري دا لا شکمن دي لا بزغ وسل ور کوم او ديب زه پخپل خاور لسپارم دي سړي به د خپل بچو د پارا سمره سخت برداشت کړي وي د خپل بچو د پارا دغه خي جون د پارا دغه دخه اوسيدو د پارا به د پزان سمره سخت برداشت کړي يي حلال کړي يي حرام کړي چون کې هغه ته مو يغه وفاد شي نو ما ورپسې نېګټيو خبره نه کوله ما چې سمره هم خبره کوله پازټيو خبره اوس هم زه دغه پازټيو خبره کوم چله کا مطلب د بزیاه تکالیف برداشت کړی وي خو دغه بچوله به خجون ورکړي او هغه بچي سره ټیم نو چې خپل والټ سیب چکم دی خاور لسپار له وي مونږ له پرېخ او مونږه لکه ايدي والټ ورکو چې زمونږ د خپل حق یو مونږ سره ټیم نشته او خپل لاړه بل ملک ته چیر ملک ته فلایټ رانیولو همداریکه وکی مقصد صرف او صرف دا د ايدي حساب چې کله دا واقعیا په انټرویو کې ویناو هغه هم مقصد دا چې بخیر د بچوله ډیره ولا مګټي بيسي ولا لګي کټي تربيت ولا خوکه تربیت ولدا سوکه چې سبا خیر د پیسي د نوي خوچ د تاسو په کار راشي چې سبا د تاسو احساس ورسره وی چې دا, دا ما پلار دي او د زما را پر اړیر تکالیف برداشت کړی دي دا نه چې تاسو ډیر مځي چرچی بچو لور کوي ډیر پیسې او لو غټي ډیر الیشان منګلکی او سي ګډیر پالیشان ګاډو کې ګرځيږي کوم سره د تاسو احساس ني دا غي پزړه کې د تاسو قدر ني دا غي پزړه کې د تاسو ير ني دا غي پزړه کې دا وینه چې دا ما پلار دي و د یو ډیر غټه مرتبه دا سعید منم هر سوال لکه وای خو دا په چولې ښه تربيت هم ورګي یی دي صاحب خپل انټرویو کې دا پیغام هم پرېغو نو ماچوس دا ویډیو کټه دا واقعي مې کټه یقینا خفه هم شوم او زمونږ د پاره پکې هم یو ښه تجربه پرته ده نو صاحب که تاسو ګورئ هر سړی په منډه ده او کوشش کوي چې ماکسیمم الدولر زر ترلاسه کما خپل بچولې یو سم خپل بچو ژوند کې سواره کما مطلب د خپل ژوند د خپل بچو ژوند کې خوشاله اږي پېټې رکی اغه د پاره غ حرام مې ک زماره ویډیو مقصد دا رایه چې حلال ولختي د تاسو حلال غټي او په بنگلو او خوب الیشان گاړو کې د تاسو بچی پات کیږي او کم اسکم دا غي تربيت هم لکه خطر کی سرا کول پکار دی او تربيت کې مین رول شي کم دی اهم کردار شي کم دی هغه د مور بی بی ده مور بی بی خپل بچو لپاره زبردست تربيت ور کول شي د بچی چې کمون بنای درس گاوي کناغه د مور غيږيږي د مور غيګه چې بچی سجده کی نغه ټول زندگی داغه په طوله ژوندۍ هغه خپل ژوندۍ کې هغه خبر ایمپلیمنٹ کوي کوم خبر چې هغه د مور غيکې زده کړې نو د ما د ویډیو مقصد صرف صرف د ډیره زیات مننه د ویډیو کتلو او سلام